د المتففین مبارکه سوره چې د قران عظیم شان دریاتیومه سوره ده په مکی معظمه کې را نازله شوې ده. شپږ دېرش مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. ویل للمطففین الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. تباهي ده كم وركوون كو ده پارا ده هغو حال داسه ده چه کل لخلقونه چه آخلي نو پورا پورا آخلي او کل چه هغو ته پا پایمانا یا تل چه ورکوی نو کمی ورکوی. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. آیا دا خلق نپوهیگی چی پی ولو یا ورز را پاسول کی دون کی دی غورت چی کل طول خلق دا عالمیان و دا پروردگار پو حضور کی ودریگی. کلا این کتاب الفجار لفی سجین. ایت کلا نیچه دا کافران گمان کوی ارو مرود بدکاران و عمل نامید سجین پا دفتر کیری. و ما ادراک ما سجین. او تو چه خبری چه دا سجین دفتر چده؟ کتاب مرسوم ویل یوم اذن للمکذبین الذين يكذبون بيوم الدين. یو کتاب دا لیکل شوی تباهی دا په هغه ورځ د دروغ ګڼون کو لپاره چې د جزا ورځ دروغ ګڼي. وما يكذب به الا كل معتد اثيم اذا تتلى عليه اياتنا قال اساطير الاولين. او هیچ څوک د جزا ورځ دروغ نه ګڼي مګر هر هغه څوک چې له حده تیری کوونکی بد عمله دی هغه ته چې کله زموږ آیاتونه واورول شي نو وایي دا خو د پخوانیو وختونو ویناوې دي. کلا بل ران علی قلوبهم ما کانو یکسبون. هیڅ کله نه چې دا کافران فکر کوي بلکې حقیقت دا دی چې د دې خلکو زړونه د دوی د بدو عملونو زنګ وهلي دي. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالو الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. هتسكلا نيچ دغا كافران فكر كوي رو مرو با پا هغا وراد دوی دخبل پروردگار لدو چخا بي برخيوي بیا به دوی په دوزخ کې واچول شي. بیا به دوی ته وویل شي چې دا هماغه څه دی چې تاسې دروغ ګڼلی وو. کلا ان کتاب الابرار لفی علیین. هیڅ کله نه چې دغه کافران فکر کوي رومرو د نیکانو عملنامه په علیین یعنې د لوړ مقام خلکو په دفتر کې ده. وما ادراک ما علی. او ته څه خبرې چې علیین یعنې د هغو لوړ مقام خلکو دفتر څه دی؟ کتاب مرقوم یشهده المقربون. یو لیکلی کتاب دی چې مقربې پرښتې د هغه ساتنه کوي. ان الابرار لفی نعیم علی الارائک ینظرون تعرف فی وجوههم نظرة النعيم. روم روبا نیکان په زیاتو خوندونو کې وي د عزت په هسکو تختونو ناست ننداره کوونکي به وي د هغو په څیرو کې به ته له نعمتونو څخه په ګټې اخیستلو د خوښۍ نښې لیدای شي. یسقون من رحیق مختوم کتامه مسک وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون. په هغو به سرپټي خالص شراب څښل کیږي چې د مشکو مهر به پرې لګېدلی وي. څوک چې د نورو نه میدان ګټل غواړي د دې شي د ګټلو په مسابقه کې د هڅه وکړي. ومزاجه من
تسنيم عينا يشرب بها المقربون دي شرابو كي تسنيم غادوي دا يو چيني دا چه دا غيل اوبو سر مقرب خلق شراب تسخي إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ وَإِذَا انقَلَبُوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ انقَلَبُوا فَكِهِينَ مجرمانو په دنیا کې په مؤمنانو باندې ملنډي وهلې چې کله به د هغو تر څنګ تیرېدل نو د هغوی لوري ته به یې د تمسخر سترګه کونه وهل کله چې به خپلو کورونو ته ورستنېدل نو د ملنډو وهلو د خوندونو په اخیستلو به ورستنېدل وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ او کله چې به مسلمانان لیدل نو ویل به دا لار ورکی سرگردان خلق دي په داسې حال کې چې دوی د هغو څارونکي نه و لیږل شوي فاليوم الذين آمنوا من الكفر يضحكون على الأرائك ينظرون ننخو مؤمنان پر كفار خندا كوي پتختون الناس ده غود حالت نندارا كوي هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون ايا ورکرش و كافرانو تا ده غود حركتون جزا چه غو كول